په پیل کې هم د مهمو خبرونو سرټکي. کابل کې د آذربایجان له سفیر سره د ترانسپورت او هوایي چلند د سرپرست وزیر لیدنه. د بریټانیا د ځانګړو ځواکونو د یوه جنرال له لوري د افغان ځواکونو د دوسیو مخنیوی. افغانستان لپاره د بیپولي ډاکټرانو سازمان له مشر سره د عامه روغتیا د سرپرست وزیر کتنه. او د خلیج هیوادونو ته د امریکا د ولسمشر ډونالډ ټرمپ 4 ورځنی سفر. د واک ټلویزیون درنو لیدونکو سلام، وخت مو بخیر. نن سه شنبه د سور درویشتمه، اوس هم بشپړ خبرونه. د ترانسپورت او هوایي چلند سرپرست وزیر حمیدالله اخندزاده په کابل کې د آذربایجان له سفیر الهام محمدوف سره کتلي دي. د ترانسپورت وزارت د معلوماتو له مخې دواړو لورو د افغانستان او آذربایجان ترمنځ د ترانسپورتي اړیکو پراخولو، د ترانزیتي اسانتیاو رامنځته کولو او د لاجورد دهلیز د اهمیت په اړه خبرې کړې دي. اخندزاده ویلي چې دا مهال د افغانستان له لارې ځینو سیمه ییزو هیوادونو ته د آذربایجان د سوداګریزو توکو د لیږد زمینه برابره شوې او آذربایجان کولی شي له دغه فرصت څخه ګټه واخلي. د بریټانیا د ځانګړو ځواکونو یوه جنرال چې په افغانستان کې دنده پر مخ وړله د افغان ځواکونو د دوسیو مخه نیولې، څو بریټانیا ته له رسیدو سره د جنگي جرمونو شاهدي ورنه کړي. بی بی سی راپور ورکړی چې د سر ګوین جینګیز په نوم د بریټانیا د ځانګړو ځواکونو یوه جنرال د هغو افغان کمانډو ځواکونو د بیا میشتېدنې غوښتنلیکونه ارزوي چې ښایي په افغانستان کې د بریټانیا د ځانګړو ځواکونو د جنگي جرمونو شاهدي ورکړي. راپور زیاته کړې چې اوس دغه جنرال داسې یو سرتیری چې د تر قماندې لاندې دنده پر مخ وړله د افغان ځواکونو چې ټریپلز نومېدل د دوسیو ارزونې لپاره ټاکلی دی. د عامه روغتیا سرپرست وزیر نورجلال جلالي د افغانستان لپاره د بیپولي ډاکټرانو سازمان له مشر میکایل لیپي سره کتلي دي. په دې کتنه کې د یاد سازمان اړوند روغتیایي مرکزونو د فعالیتونو د خدمتونو د کیفیت لوړولو، د روغتیایي کارکوونکو د ظرفیت پیاوړتیا او د عامه روغتیا وزارت سره د همغږۍ د پراخولو په اړه بحث شوی دی. عامه روغتیا وزارت ویلي چې سرپرست وزیر نورجلال جلالي د روغتیایي مرستو زیاتوالی اړین بللی او د خدماتو پر روڼتیا، اغیزمنتیا او کیفیت یې ټینګار کړی دی. د بهرنیو چارو وزارت مالی او اداري مرستیال ډاکټر محمد نعیم د بیپولي ډاکټرانو د ټولنې له مشر میکیل لوپه سره کتلي دي. په دې کتنه کې د روغتیایي خدماتو پر پراختیا او د راستنه شویو کډوالو لپاره د اسانتیاوو برابرولو په اړه خبرې شوې دي. ډاکټر نعیم د یادې ټولنې بشري هڅې ستایلې، ویلي دي چې سرپرست حکومت روغتیایي سکتور ته جدي پاملرنه کوي او په ټولو ولسوالیو کې د روغتیایي مرکزونو د جوړېدو لړۍ روانه ده. په دغه کتنه کې لوپه د ښې همغږۍ لپاره له بهرنیو چارو وزارت مننه کړې او ډاډ ورکړی چې د مور او ماشوم روغتیا او روغتیایي کارکوونکو د ظرفیت لوړولو په برخه کې به خپلې هڅې روانې وساتي. د چاپیریال ساتنې ادارې عمومي رئیس مولوي مطیع الحق خالص د آسیایي پرمختیایي بانک او د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ ادارې یا یونیسف له لوړپوړو چارواکو سره کتلي دي. په دغه کتنو کې د اقلیمي بدلون پر وړاندې د ګډو هڅو، تخنیکي همکاریو او د چاپیریال خوندیتوب په اړه خبرې شوې دي. د آسیایي بانک د کرنې او طبیعي سرچینو څانګې مسؤل په دغه کتنه کې ویلي چې له اقلیمي بدلون سره مبارزه د دوی له کاري لومړیتوبونو څخه ده. د تورخم کمیسار عبدالجبار حکمت د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي صادق خان سره د سوداګرو، ناروغانو، مسافرو ستونزو او دوه اړخیزو اړیکو په ښه والي خبرې کړې دي. حکمت په یوه غږیز پیغام کې ویلي چې په دې کتنه کې له پاکستاني لوري غوښتي چې د تورخم له لارې د سوداګریزو لاریو د تیریدو، د بیړنیو ناروغانو د تګ راتګ اسانتیاوو، د ډیورنډ فرضي کرښې اوږدو کې د احتمالي تاوتریخوالو مخنیوي او د افغان مسافرو لپاره د لازمو اسانتیاوو برابرولو سربیره موجوده ستونزو ته رسیدنه وکړي. د نوموړي په خبره صادق خان دې کتنه کې ژمنه کړې چې
مطرح شویو ستونزو ته د رسیدنې لپاره به لازم اقدامات تر لاس لاندې نیسي. ایران کې د افغانستان سرپرست سفیر فضل محمد حقانی د ملګرو ملتونو د مرستندویه دفتر یا یوناما له نوي مشر بوجدار دیمیتروف سره کتلې دي. په دغه کتنه کې دواړو لورو په ایران کې د میشتو افغان کډوالو د عمومي وضعیت په اړه خبرې کړې دي. ایران کې د افغانستان سفارت لیکلي چې دواړو لورو د افغانستان سفارت او یوناما دفتر ترمنځ د دوه اړخیزو همکاریو پر پراختیا مفصلې خبرې کړې دي. د پوهنې سرپرست وزیر فاریاب ولایت په سفر کې په دغه ولایت کې د ښوونې او روزنې په برخه کې د 430 میلیونه افغانیو په ارزښت پروژې پیل او پرانیستې دي. د پوهنې وزارت ویاند منصور احمد حمزه وایي چې د سفر پر مهال د 103 میلیونه افغانیو په لګښت د 8 ښوونځیو ودانۍ پرانیستل شوې او د 108 میلیونه افغانیو په ارزښت د 12 نویو ښوونځیو د ودانیو بنسټ ډبرې کېښودل شوې. بل خوا د پکتیکا ولایت د پوهنې ریاست مسؤلین وایي چې د دغه ولایت د مرکز په ګډون په 14 ولسوالیو کې 15 ښوونځیو لپاره ودانۍ جوړې او ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې. د یاد ولایت د پوهنې رئیس عبدالوکیل خالد ویلي چې دغه ښوونځي د یونیسف موسسې په مالي ملاتړ د 165 میلیونه افغانیو په لګښت د 8 میاشتو په موده کې جوړې شوي دي. د نوموړي په وینا هر ښوونځی 6 تدریسي او 1 اداري خونه لري چې د ټولو اړینو اسانتیاوو درلودلو سره جوړ شوي دي. بي بي سي راپور ورکړی چې په کینیا کې یوې محکمې پریکړه کړې څو په تیر حکومت کې د پارلمان مرستیال ظاهر قدیر امریکا ته وسپاري. د راپور له مخې د ښاغلي قدیر وکیل ویلي هڅه کوي له محکمې د هغه په سپارلو کې د 14 ورځني ځنډ لپاره امر وغواړي. ظاهر قدیر نږدې 1 میاشت مخکې په کینیا کې د نشهیي توکو د قاچاق او وسلو لرلو په تور نیول شوی و او وروسته یې امریکا د ورسپارلو غوښتنه کړې وه. د پنجشیر د کانون او پټرولیم ریاست مسؤلین وایي چې تازه له دغه ولایت څخه استخراج شوي 2040 قیرات زمرود د داوطلبۍ له لارې پر سوداګرو وپلورل شول. د ولایت ویاند سیف الدین لټون وایي دا زمرود د 9500 ډالرو په ارزښت د قانونو د څارنې کمیټې سیمه ییزو چارواکو او سوداګرو په حضور کې وپلورل شول. د ننګرهار د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست مسؤلین وایي چې د تورخم بندر مسؤلینو د پاکستان د 14 موټره بې کیفیته کچالو د واردېدو مخنیوی کړی دی. د یاد ریاست مسؤلینو ویلي چې د نباتي قرنطین مسؤلینو له معاینې وروسته 14 موټره بې کیفیته کچالو بیرته پاکستان ته ګرځول شوي. کرنې ریاست له سوداګرو غوښتنه کړې چې با کیفیته او معیاري محصولات وارد کړي څو خلک له خوندي او سالمو خوړو برخمن شي. ټاکل شوي چې د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ نن سعودي عربستان کې د سوریې د انتقالي حکومت له مشر احمد الشره سره وګوري. دا کتنه به د سعودي د ولیعهد محمد بن سلمان په کوربتوب ترسره شي. راپورونه وایي چې الشره ټرمپ ته په دمشق کې د ټرمپ برج د جوړولو وړاندیز کړی او د امریکا لخوا پر سوریې د لګول شویو بندیزونو د لرې کولو غوښتنه یې کړې ده. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ د سې شنبې په ورځ سعودي عربستان ته ورسید چې دا یې د شتمن خلیجي سیمې 4 ورځنی سفر پیل کړی دی. نوموړی په دې سفر کې پر اقتصادي تړونونو تمرکز کوي نه په هغو سیمه ییزو امنیتي مسایلو لکه د غزې جګړه یا د ایران د اټومي پروګرام خبرې. ټرمپ چې ورسره د امریکا د بانفوذه سوداګرو یو لړ مهم شخصیتونه مل دي ریاض ته تللی چیرې چې د سعودي او امریکا د پانګونې فورم جوړ شوی. نوموړی به د چهارشنبې په ورځ قطر ته ولاړ شي او د پنجشنبې په ورځ به متحده عربي اماراتو ته هم سفر وکړي. ټرمپ هیله لري چې له خلیجي نفت صادروونکو هیوادونو څخه د تریلیونونو ډالرو پانګونه ترلاسه کړي. سعودي عربستان تر دې دمه 600 میلیارده ډالرو ژمنه کړې خو ټرمپ ویلي غواړي له دې مهم متحد هیواد څخه 1 تریلیون ډالر ترلاسه کړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې پر متحده عربي اماراتو یې د 1.4 میلیارد ډالرو په ارزښت پوځي تجهیزاتو او الوتکو د خرڅلاو اجازه یې صادره کړې ده. په دغه تجهیزاتو کې 6 بوینګ CH-47 چینګ هلیکوپټرې او نور پوځي تجهیزات شامل دي چې ارزښت 1.2 میلیارد ډالر دی. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د سیاسي او نظامي چارو ادارې په وینا
دا خرڅلاو به د امریکا د بهرنۍ پالیسۍ او ملي امنیت ملاتړ وکړي. او وروستی خبر هم دا چې د ملګرو ملتونو د ماشومانو ملاتړ وجهي صندوق یا یونیسف ویلي چې د سرحدي بندرونو تړل د شخړو زیاتوالی او د خوراکي توکو کموالی د غزې ټول اوسیدونکي د قحطۍ له جدي ګواښ سره مخ کړي دي. د خوړو نړیوال سازمان اجرایوي مدیر سیندي مکګین ویلي چې په غزه کې کورنۍ د لوږې له امله سخت کړاوونه تجربه کوي، په داسې حال کې چې د دوی اړین خوراکي توکي په سرحدي بندرونو کې بند پاتې دي. هغه ټینګار کړی چې نړیواله ټولنه باید د غزې خلکو ته د مرستو رسولو لپاره بیړنی اقدام وکړي. درنو لیدونکو، له ملتیا مو مننه. د هیواد، سیمې او نړۍ مهم خبرونه مو هم دومره وو.